مونږ اسلام آباد ته داخل شوی یو په سرینګر های وی مخ کې چې کوم کشمیر های وی او باقی باندې روان یو او مبارک او سایت ته به روان یو سره اوس مونږ لیفت ته تاو شو په بارکو روډ باندې او دا د شادره روډ کنټینیو اون شادره روډ فور 6 کیلومترز مې پوي چې دا د 6 کیلومتر پورې کم دی نه بری روډ باندې تاسو مخ کې زین تاسو ته شادره چې کم زمګا ډیسټینیشن دی هغه راشي خپل ځای دی سینیک بیوټی دا او بارکو مخ کې د شادره ته وړاندې اول را کولار ډیر کولی وا خدای غین زیاته بیا د شادرې د لار د ډیر تاسو ګورئ ګیر چا پیر شنه شنه بوټی دي موسم هم لک خدي او روډ یې هم ډیر خدي اسلام آباد ته ډیر نږدې هم ده چې کله مو شادرې ویلې ته ورسنو به ګورو چې الته څه صورت حال لري مو شادرې ته راورسیدو او دا چې هغه کوم د روډ نه کوم ویو ښکاری لاندې د غوبدي پکنیک پوینټ ته او د خدای بلا خلک راغلي دي چونکی دا اسلام آباد سره ډیر نږدې ترین ځای دی ګیر چا پیر ویوم خدا او بم دی تاسو کتلی شئ بیک گراوند کې او بدی خلک ناشته کولای زه د موسم هم خره زو زرا خان بو شو دیګو نو ګورو چې د اوبو څخه خوند او کتا سم راځي نو زموږ په ویډیو ډیسکریپشن کې تاسو ته د دې ټول ډیټیلز زده کړئ سم تاګی دا شادری بل سیټ دی بر طرف ته مونږ رالو لارم د پکی پارکینګ هم خډیر شهر اف ام یعنی راځي ډیر خپل زیاده عبید بمالا نزیات یې خېری مطلب تاسو پکې سکی د غي خو یې خېدې شي نغې نه علاوه هوټل هم دلته شکر دی خډیری دی خلک هم خدي هر ځای کې هوټل هر چیز نه روټي خوراک پورې چای پکوړې هر څه ملاويږي فیملیز د پانم خزې ده چونکی دلته ډیر فیملیز راځي زیاتره خلک د فیملیز سره راځي نو تاسو په دومره سداسي اور سچویشن ان شاء الله نه راځي تاسو وګورئ ګیر چا پیر دی غرونو ته دی مناظر ته وګورئ ډیر خپل ځای دی زرا خان شادو لیدا شادورا له شادو زرا خان زرا خان ته ډیر ډیر دی ګوبي او زرا خان ناشي زرا خان وړي دی ګی زرا خان دې څه دې ته کې شنه دی خو دا به باندې ګونه د پاسه ګونه نه او په خاطر چې لري ډیر خپل ځای دی او موږ ډیر دی ٹیبل کی مو کو سر کوڑے چھے میں آرڈر کرو دا سر کوتم راوڑی تے فیمیاں نشتا تو زان سر دا پورن سرا وڑی باربیکیو کولے چھے نور پخلے کولے چھے خود تے بتا سو سن آرڈر کوئی ہاں ہاں دین علاوہ کو غیر اور سن دے تا اویلیبل دی چھے پکوڑے چپس کولڈ ڈرنکس کافی دا ہر سن تے وی ہوٹل سکدی او زے دل کولے دے مولا قران کو بہت انجوائے کر رہے ہیں یہاں بہت مزہ آ رہا ہے بہت مزہ آ رہا ہے اور ہم اچھی طرح انجوائے ہم نے کیا ہم نئے ہیں اور ایک دوسرے سے پانی پھینکا ایک دوسرے کو پھینکے پانی سروس چینل کے سبسکرائب کر سکتے ہیں اور
پہلے ویڈیو کر رہے ہیں۔